د موهيب کورنۍ د تیر کال د اگست پر 15مه د طالبان لوبیا وکمنه د ورسته امریکا تکړواله شو موهيب رحمان موهيب او ماریا موهيب چې کلونه کلونه د خبريالی او شباړې تجربه لري ل خپل دوه ماشومان سره د ورجینیا په ایالت کې ووسیږي تر اوسه پورې ماشومان او کورنۍ نه د توانې د لچې لدینویچا پريال سره ځان یې رکړي یوشمیر ماشومان تر وني ستونزې پیدا شوې دي ځکه چې ل موहित سره سازش خورا مهم دی سالي مسلوفيات <applause> خورا مهم دي نو هغه وخت دا درک کړه چې د ما شومان د پاره سالي مسلوفيات وکړه په دبرخه کې مرسته وکړه چې څنګه دوی له د نیویچ او پريول سره سازش وکړي اځان یار کړی د کډوالۍ له سختو سره سره د مهرب کوړنې توانیدل چې د څلورو میاشتو ترڅ کې د لوست خونی ماسې په مالی او تخنیکی ملاتړ په امریکا کې د افغان کډوالو ماشومان لپاره د انظوري زکېسو 12 عنوانه کتابونه وژباړي په دې کار کې نور وژباړونکو هم 1 ډالر لاله دا کتابونه اصلن د سوریي کډوالو لپاره چاپ شول دي خلاصه چې افغانان له سوری او روس ته د مستره واده چې اکثره خلک په نورو هیوادونو کې کډوال شوي دي نو اوس دا کتابونه د مهډ کورنۍ په زیار په پورتو او دريجه بوانده هم جبال شوي دي دا کتابونه د امریکا پورتو ولایتونو کې په وغان کډوالو باندې ویشل شي دا کتابونه لمشومان سره له عاطفي او ټولنيز اړخمرسته کوي څو په امریکا کې له نوې ژوند سره آشنا شي ته خو شاملم افغانستان ته خفاهم چې ځالت نه يم ډیلټا امریکا کې ټول کتابونه په انګلیشي ژبه دي پختو او دری نشته دا غسی کتابونه ماته ډېره ګټه رسوي د لیکول نامې دا غختنه داله چې دا غسی کتابونه نور هم ولګي ماریام مه په افغانستان کې د خبري لای په شمول په غنو ادارو کې د کار کولو تجربه لري د لغ خپل میړه سره د کتابونو په شباړلو کې مرسته کوي د ویلمره خپل ما شومان ته دغه کیسه ولستلی دی او لنورو کورونې هم غوړي چې خپل ما شومان ته تا تازه شباړل شوی کیسه ولولي د ماده همزه زوی میچدی در ډیر دی کیسه ولستلو شوقی دی نو کله چې شبینا څملي وې د کیګي نو دای ماته وای چې ماته کیسه ولولا نو په خواچه موږ د کیسه نه لرلې نور کیسې به مې ورته راخستلې ورته لوسته به مې کوم کیسې چې موحب جان په افغانستان کېش بارا لوي نو هغه کیسې به مې ورته راخستې ورته لوسته به مې خصوص چې دا کیسې چاپ شولې البته کله بچمو وشبړلې له هغه وخت راهیسي حتی څو څو زلې لکه دی ورسره ډېر ميننラル نو څو څو زلې مې ورته لوستلې نو د دوی ډېر خوښ دي دا کیسې د طالبانو ل بیا واکمنېدو ورستاد د ما شومان په شمول څن ناڅه 16200 افغانان امریکا ته کډول شوي دي ژباړونکو وایي چې د انزوریزو کیسو آر عنوان کتاب 15000 ټوکا چاپ شوه او ډیر جرب په ټوله امریکا کې پر افغان ما شومانو ویشل شي احمد شکیب دوست د امریکا غک واشنگټن